دا وخت زمنګا د ټيلي ویژن یو دوا ستر فنکاران یقینا د دې د فن نام د دوی نتا سو واقف شي خو هر رنگ د دوی رنگ پرنګي تاسو په درن استقبال کې سید رحمان شینو او پرائیډ اف پرفارمنس قاضی ملا یار یو خودی رامبیلی تا حیرانم زه خو الکه الکه خو چه دی رای وړا کنه ما څومره غټ کار وکړو دیر اله چه نه روړي الکه رامبیلیا دیخ دا دوزه زه ستړی ستومانم رامبیلیا ولې بنډلې ماما دا چه دی که خوټه خوخه ده مړه مړه مور مې وایي چې لي ختمه ده وایي چې نشته و په ګوړه کې یې پخې که خو چه راوړه مړه بنډلې ماما مور مې وایي ګوړه ګرمه له خېټه به دې خرابه کېږي یا لکه یا لکه ویم په شربت کې چه پخې که خو راویړه هله خورامو په شربت کې چه څه رامبیلیا رامبیلیا ګوره په کټوای کې پخې که خو راویړه مړه بنډلی ماما په کټوای کې مونږ پیسې پخ کړې رامبیلیا پیتی راوړه چې ویس کوم خو راوړه مړه نو پیتی نشته کړې هغه کټوای باندې پیشو راوځنګل ماته یې کړه اوهو یاره رامبیلیا دې پیشو پورې دې خبره رایاده کړه کله چې زه زلمی وم که نه نو داسې د کوار دې ځنګل ته ښکار پسې وتی وم خب بیا یاره رامبیلیا سخت وږی شوی وم میل راشه نن د زمري ښکار وکړه هله خورا کو د زمري ښکار رامبیلیا په ارام مړه بس رامبیلیا داسې د کوار ځنګل ته چې ووتم څه ګورم چې نه ګورم چې زمری را روان دی هله خورا کو زمری را روان وو او که نه رامبیلیا نه ولې زه را روان وم خو زمری وو که نه بس رامبیلیا ما ورته داسې لار ونیوه میل ودرېږه میل کوم خواځي ویل ته څوک یې وې میل ته بنډلي ماما نه پېژنې زه بنډلي ماما یم ویل اخواشه د مخې نه مې مې نېغېږم هګې نیوه هم دې په دا شکل زمري ته دې ویلې نو ولې تا ته مې ویلي اوس هله قرانګو ښه بس رامبیلیا را سره نېغ شو بس چې نېغ شو یاره رامبیلیا دا د اوسه پورې زه ژوندی یمه بس مړه ورچیتی شوم ورکېن شمې کو بس چې ورکېن شمې کو رامبیلیا دواړه په کشتی شو رامبیلیا کله هغه را لاندې او کله زه ور باندې او کله هغه بیا لاندې او کله بیا زه ور باندې یاره رامبیلیا کشتی وکه سم غوبلو بس چې ناګهانه یو ښکر لاسته رالو یاره چې دا ښکر مې تېنه بوټ وښکولاسته هله خوراکو مړه دې زمري ښکرې ویسه رامبیلیا پخوا به د زمرو ښکرې وې که نه ته څه خبرې ښه نو بیا بس رامبیلیا پرنګ چې راته په جړا شو زمری مراد زمری یادوم بس چې په جړا شو ویل دا دې څوک ویل ولې وایي زه خو دې ګنجی کوم میل پرېږدم دې چرته بس مړه رامبیلیا بیا مې د لکۍ نه ونیول او تاولو مې تاولو مې چغې سورې والې میل پرېږدم دې چرته مړه تاولو مې تاولو مې چې غړز د دې کوار دې فلینکو شړې سره مې وغورځول Yeah.